apkor ki makwa janguna laila apkor ki makwa janguna laila larta divaya chela control sha larta divaya chela control sha gin zama paplar ba ubele ga khuna laila Paru pakur ki makawa janguna laila assalamu alaikum da radio gapshap istan de aw khagale mohammad akbar sasa da khabron announcer de padi waq mashriq pakistan ki gadwin jab aw maghrib pakistan ki ba phim baqbaji di was was pasha gore yo khabar ra gay che da malakan pasar ke yo mashe truck wajange da mashe da bilkul bachte truck do pai awlati di aga do pai nan damingawali ke baadi pe dukan ki bya munne shwi driver aw calendar la pat di دا خبرونه تاسو د پیردو سینما شاته اوري ابل خبر کې لیکي چې د باډوان د سین باغاله د باډوان د ولسی مولوی یو ټنګره د بډا په مړ کې ونه بډای د تر خډا کو سر پکټ کې باستر ملاس د بډنګولې سیول اسپیټال ته ورسو د به درکې اعلان دبرې بازارې نه یو شازلمې خبر راغی چې داغه د مورنیا د یو سور زورا سی به درکه شوې ده داغه پیغلې کړه وړه پدې ډول دی په یو خپل خیال بده د برک ټیټرون کمی سی هغه ستې دي په خپل کې یو غاخم نشته انګریزي جبا وای کچا ته دغه نه بالغ بډې پاغله معلوماتي نو میرا وانی وګه چې مونږ دا خبر نه کوي د ملکان په سر کې یو ماشه او ټرک وځانګي د ماشه بالکل بچي د ټرک دوه پایل اولتی دي هغه دوه پایل نند منګوري کې باډي په دکان کې بیا مونږ شو ډرور او کلندر لا پته دي موسم زمنګ درې ډې سوشن په غړیال باندې دستونه لګې دي دي دا غوجن سې ټیم نه ورکې خو سبا له بندر په نه حجابې راغی چې شولې به پخې په درې نیمه جابې پریوز چې خلک وړاندای زمنګ درې ډې سوشن جولاګانو نه موسم په خپل پیشنګوي کړی دا چې سبا له ګراسي ګراوند خوشاته لړوانو ورېدو امکاني هر چا ته خاص کې دي چې خپل خپل اسمان ته ونسي او لړوان حاصل کړي په منګور سېد باندې بس خاصي ویټام باندې راوړي کې چنده خان مشر خاغله ران ران ری یو زمیدار ورته دا خبره په ګوته کړی دا چې زمنګ شورګر ته تازه بر افری خو دی شي کنه موږ و تختابن څاډند غوته ځانور اسو لوبه پرون په یو کلی کې دی دوه ماشومان ترمنځ د بلورو د ټکو میچ شو میچ پشپګو قطو نو سر تور اسی د یو الکدار پکې چې دا زمير په خپل دا زمير ته پرې دی او نه جوړ دی ښا یار چې دې مل مشي پاتې شپې تکام یار چې دې مل مشي پاتې شپې تکام خلک چې و د شی بیا ایډي تکام دا اڑا کنی اڑا کنا وای اڑا کی دا مردان او دی جا ڈنڈ ماران رامن ڈکلی دورا یت پوسن دا ہر چاکری سورلو نوار خطا کری چغشی بیا سازی تکم خواب لالازی او نولم دو سورلی شاباز گڑی تا زی وخی جی ریڑی تا زان لبا کا خیر کسٹم چور اخلما یا زان لبا کا خیر کسٹم چور اخلما کچا دو کا کولا بیاتی وای ستا په یاد کې شی وګد د هجر نایټ کلا واول ما په لیفټ کلا په رایټ نو زما رنگ به ولې یلو یلو نوی چې د یار میا ننګي دې ریټن وای سدام پکې بانگ وای سدام وای چې تاسو ډېره مننه او خوشاله کا